سلامونه ونیکې هیلې دوستانو، بالاخره پاکستان ته نیوزلینډ ماته ورکړله او د چمپينز ترافی د اتلولۍ د ساتلو او بیا ګټلو سفر پاکستان په ماتې سره پیل کړه. نیوزلینډ له خوا نه ډېر په زړه پورې بیټینګ وشو. د دوی په 50 اورونو کې 320 منډې جوړې کړې او 321 منډې د پاکستان لپاره ټارګټ کې خوده، خو پاکستان د دوی په مقابل کې یوازې 280 منډې جوړ کړې او د 80 منډو په توپیر سره دغه سیالۍ وبایلله. د نیوزلینډ له خوا نه ویلینګ 107، ټام لاټم 113، ناټ اوټ او ګلین فلیپس بیا 80 منډې جوړ کړې. یقینا نیوزلینډ ډېر خطرناکه لوبیږي او د دوی د توپوهنې لاین ډېر خطرناکه وه او ښه لاین دوی په توپوهنه کې د ځان سره لري. توپ اچونه هم د نیوزلینډ ډیره خطرناکه وه. دوی دوه لوبغاړو 3 ویکټې واخیستلې. همدارنګه د دوی فیلډینګ هم ډیر خطرناکه وه. دوی په زړه پورې کیچونه ونیول. هماغه دی چې وایي کیچونه میچونه ګټي. بالکل دا خبره یقینا نن دغه نیوزلینډیانو ثابته کړله. خو بیا د پاکستان له خوا نه دومره جالبه بیټینګ نشه، اگر چې بابر اعظم 40، خوشدل 9، همدارنګه فخر زمان 40، سلمان آغا بیا 42 منډې وکړې، خو ویې نشو کړلی چې دغه ټارګېټ چې وه چیس یې کړلي، په دې بریالي نشول. نو نیوزلینډ ډېر ښه ټیم دی او ښه لوبیږي. په دې هیله چې دغه ټیم د خپل په ګروپ کې مخته لاړه شي، ځکه ښه ټیم دوی برابر کړی دی دغه چمپينز ترافی لپاره. همدارنګه نن انډیا او بنګلادیش په دوبۍ کې لوبه ترسره کوي. وګورو چې دغه سیالۍ څوک ګټي، خو بیا هم پیشبیني دا ده چې انډیا به دا سیالۍ وګټي، ځکه انډیا برلاسی ښکاري. د دې ترڅنګ سبا چې جمعې ورځ ده، په جمعې کې به افغانستان د ساوت افریقې په وړاندې لوبیږي. په دې هیله چې افغانستان بریالی اوسي. په دعا کې افغانستان یاد ساتئ.